اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها. ویشتم آیت سورۃ النازعات کے اانتم اشد آیتا دیر زیاد سخی خلقا د پیدا کولو په لحاظ ام السماء کنا اسمان بناها چې دغه اسمان الله جوړ کړی دی دغه هغه الله جوړ کړی دی ها ضمیر راځي رفع سمکها پورته کړی دی اوچت کړی دی چت د دې اسمان فسواها نخ برابر کړی دی چت د دې واغطش لیلها تیار کړی دا هغه شپه د دې واخرج ضحاها رڼا کړی دی ریستلی دی رڼا د شپې تیار کړی ده ورځې رڼا کړی ده رڼا یې مول ریستې ده والارض بعد ذلك دحاها ازمکه د دې نرستو دحاها وړولې دا خوره کړې ده اخرج منها اغلا رستی دی د ازمکه نه ماها وبد دې ومرعاها غیاګانې د دې والجبال غرنا ارساها کلکړې دي د دې ها د دې د ازمکه متاع لکم دا غیاګانې دا وبو دا غرنا دا کائنات دا نظام متاع لکم ستاسو د پیدې دپاره الله پیدا کړي ولانعامکم ستاسو د څاروو د ډنګرو د فایدې دپاره زندگی و په دې تیری گزاران و په دې دغې کېږي زندګي دې کې به دی پای 27 آیت نه 33 آیت پورې دې آیتونو کې په بعض بعد الموت باندې لس عقلی دلائل پیش کړي چې د مرګ نه پس دوباره زندگی شته د برحق ده ته دا څیزونه وګوره دا الله پیدا کړي دي دی خو مور پلار نشته وګوره څنګه پیدا کړي دي هغه داسې ذات دی ضحاها کې دي تفسیر کې نور څیزونه پرېښي دي یعنی رز یاد کړي ضحا اصل کې چاش وخت وي ساخت ټایم ته وي نو دا جزء ذکر کړی لیکن مراد ته کل لخوا هغه ټایم کې رڼا ښکارې کېږي زیاته لکه ورځ خو شوې ده شروع شوې ده خو رڼا کم ده ورځ خو شروع شوې فجر مونږ وکړو که نه نو شروع شوې دی صبح صادق خو شوې صبح خو شوې دی صبح نه کم دی رڼا شته دی رڼا چې زیاته ښکارې کېږي نو ساخ وخت کې به راځي چې نور رابرې شي نو جزء ذکر کړی یو ټوټه یې ذکر کړی خو مراد ته نه ټول دی ټوله ورځ ته مراد ده والارض بعد ذلك دحاها بعد ذلك هغه سوال که تاسو ته یاد کم چې موږ شروع کې کړو هغه دلته کوم دی کیف تکفرون ولذلك هو الذي خلق لكم ما في الارض که نه هغې خوشه مونږ یو سوال ذکر کړو هغه سوال دلته هم ذکر کېږي چې ځمکه مخکې پیدا ده که اسمان مخکې پیدا دی نو دلته نه معلومیږي چې ځمکه وروستو د اسمان نه جوړه شوې ده او سورۃ البقره او سورۃ حامیم سجده بقرہ آیت 29 و حامیم سجدہ سورۃ 41 آیت نه هم نه معلومیږي چې ځمکه د اسمان نه مخکې جوړه شوې ده نو تفسیر ابن کثیر سورۃ النازعات کې عمدہ تفسیر کې دې مقام کې د ابن عباس نه نقل کړی دی چې ځمکه د اسمان نه مخکې پیدا شوې ده خو غوړولې شوې وروسته ده وروسته یې خوره کړې ده لکه غونډه کړې یو ډډې ته پرته وه پیدا کړې به وه یو ډډې ته به وه علماء دا جواب کوي عقلی جواب کوي ما ته ساینسي جوابونه دي معلوم چې ساینس وي قرطبي وایي چې دلته کې بعد د مع په معنی دی یعنی پیدایش کې دواړه ملګري دي دواړه برغ پیدا کړي دي اگر چې یو مخکې او بل وروستو دی خو د تعقیب ذکري ویلی شي وروستو ذکر کړه شوي برغ دی خو خبره یې وروستو وکړه خبره کې وروستو نور پیدا شوي برغ دی دحاها دحا د دحو نه دی دال حا وو حرف علت پکې راغلی دی په دې به تاسو پوهېږئ نو دحو نه اخیستلی شوی دی
غوړولو ته ویلی شي، خورولو ده، یا د استوګنې دپاره یو ځای برابرولو ته ویلی شي چې لکه ځای مې درته سیټ کو، بستره مې درته رډي کړې ده، دغې د دحا او دحوه وي. مرعاها، مرعا گیا ته وي که نه، ونو بوټو ته دا شامل دی، هر هغې ونې بوټو ته شامل دی چې انسانان د هغې نه فایدې اخلي، د انسانو فایده په هغې ونه بوټو کې پرتي. اانتم اشد خلقا ام السماء بناها، انتم اشد خلقا، کیا تمہارا بنانا مشکل ہے، ام السماء بناها، یا آسمان کا بناها، بناها نگور نوی جملہ دا، السماء پس طوا لگے دے جملہ ختمہ دا کنا، بناها اس نے اس کو بنا لیا، اس نے اس کو بنا لیا، اس اللہ نے اس آسمان کو بنا لیا، یعنی اس نے بنایا ہے. رفع سمکہا فسواہا، اونچا کیا اس کا اوبار، سمکی تر خیال نہیں کرے امین زرا اوتی کنا، سمک مئی ته وی کنا، سمک دل چت وی امین دا سے بری دے چتا کنا. رفع سمکہا فسواہا، اونچا کیا اس کا اوبار، فسواہا پھر اس کو برابر کیا. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، اور اندھیری کی رات اس کی، شپے ہو جاتے ہیں رکڑے، وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، اور کول نکالی اس کی دھوپ، رئیس تے دے روخانہ کڑے دے وقت ساخ دے ان روز دے. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، وَالْأَرْضَ، اور زمین، بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، اور زمین کو اس کے پیچھے صاف بچا دیا. اخرج منها ماءها ومرعاها، اخرج منها ماءها، باہر نکالا زمین سے اس کا پانی، ومرعاها، اور چارہ، والجبال ارساها، اور پہاڑوں کو قائم کر دیا، متاعا لکم ولانعامکم، کام چلانے کو تمہارے اور تمہارے چوپایوں کے. اانتم اشد خلقا، شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں یہ دعوی صورت یعنی حشر و نشر پر عقلی دلیل ہے، خطاب منکرین اہل مکہ سے ہے. سمکہا، سمک کے معنی اونچائی اور بلندی کے ہیں. قیامت کے دن مردوں کے دوبارہ زندہ ہونے کو ناممکن بتانے والوں، یہ تو بتاؤ کہ تمہیں دوبارہ پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے یا زمین و آسمان اور ساری کائنات کو پیدا کرنا، یہ تو بتاؤ. تو بجھے انتسیزتے ماں بسنگ پیدا کی. اللہ نے آسمان کو پیدا فرمایا، اس کو ایک خاص مقدار میں زمین سے بلند کیا، خاص ناپ کے خبر دے، اور اس کو برابر اور ہموار بنایا کہ اس میں کہیں کوئی شگاف اور نشیب و فراز نہیں. برکت نہ دیکھا برابر آسماندہ سے مزی برابر دے، مزے بدم غلط شی. وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا، اور اس کی رات کو ڈانپ دیا، یعنی رات کو اندھیرے میں چھپا دیا اور اس کے دن کو روشن اور ظاہر فرما دیا. لیلہا اور ضحاہا کی السماء کی طرف اضافت ادنا ملابست کی وجہ سے ہے. السماء تراجید ضمائر دیکھا، اضافت اغیت دے داوی. والارض بعد ذلك دحاها، اور زمین کو اس کے پیچھے صاف بچا دیا. والارض، اور پھر اس کے علاوہ اللہ تعالی نے زمین کو بچا دیا، زمین سے پانی کے چشمے جاری کر دیے اور اس میں سے ہر قسم کا سبزہ پیدا کیا اور اس پر پہاڑ رکھ دیے. یہ ساری چیزیں تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے مفاد کے لیے ہیں. ابن کثیر لکھتے ہیں تفسیر ابن کثیر میں کل ذالک متاعا لخلقہ ولما یحتاجون الیہ من الانعام التي یاکلونها ویرکبونها مدت احتیاجہم الیہا. یہ سب کچھ، یہ تمام اشیاء اللہ تعالیٰ نے اپنے مخلوق
کے فائدے کے لیے پیدا کیا. یہ ڈنگر، یہ جانور بھی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی فائدے کے لیے پیدا کیا کہ وہ اس کے کھانے کو جب محتاج ہو تو اسے ذبح کر کے کھا لیں، اور جب اس پر سوار ہونا چاہے، سفر کرنا چاہے تو سوار ہو سکے اپنی حاجت کے وقت. جس قادر و توان اور قیوم و دانا نے یہ ساری کائنات پیدا فرما لی، اس کے لیے تمہیں دوبارہ پیدا کرنا کوئی مشکل نہیں. جس نے یہ سب کچھ کیا وہ آپ لوگوں کو دوبارہ پیدا کر سکتا ہے. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا، اس سے بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ آسمانوں کو پہلے اور زمین کو اس کے بعد پیدا کیا گیا، حالانکہ معاملہ اس کے برعکس ہے، جیسا کہ سورۃ حامیم السجدہ میں ہے. ادب کتاب سما حوالہ پیش کروں، حامیم السجدہ سورۃ 41 آیت نمبر 9. خلق الارض فی یومین، وہاں پہ ہے ثم استوى الی السماء وہی دخان. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں سورۃ النازعات کی آیت میں بعد ذالک سے تعقیب ذکری مراد ہے، یعنی اس کے بعد یہ بھی سن لو. تعقیب ذکری کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد یہ بھی سن لو کہ اس نے زمین کو بھی بچا دیا. تعقیب ذکری دی جی ذکر رستو کے نور کارشوی مخ کی خبر ہے کہ رستو ہوئی کہ نا، تعقیب ذکری دے ہوئی، تعقیب رستو والے دے ہوئی کہ نا. ایک جواب تو یہ ہوا. دوسرا ہے بعد بمانے مع ہے، معنی هو الارض مع ذلك دحاها، یہ انہوں نے تفسیر مظہری کے حوالے سے لکھا ہے، ورنہ یہ ان سے پہلے قرطبی، تفسیر قرطبی میں موجود ہے. قرطبی بھی ناقل ہے، قرطبی ابن عطیہ سے بھی نقل کرتا ہے، قرطبی سمرقندی سے بھی نقل کرتا ہے، قرطبی احکام القرآن ابن العربی سے بھی نقل کرتا ہے. تو تفسیر قرطبی کے بھی بہت سے ماخذ ہے، لیکن مظہری تو بہت بعد میں لکھی گئی ہے نا. ابھی ہندوستان کے ایک مشہور عالم نے، شاہ ولی اللہ کے شاگرد نے لکھی ہے تفسیر مظہری. یہ ان کا ایک پیر تھا مرزا مظہر جار جانا، تو انہوں نے اپنے پیر کی طرف اس کی نسبت کی ہے. تفسیر مظہری عربی میں ہے، بہترین تفسیر ہے. اس کی اردو بھی آ چکی ہے، عبد الدائم الجلالی نے اس کا اردو ترجمہ بھی کیا ہے. بہترین ترجمہ ہے، بہترین. تو تفسیر مظہری میں لکھا ہے بعد بمانے مع ہے، معنی هو الارض مع ذلك دحاها. سیدنا ابن عباس فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے پہلے زمین کو اس کی اقوات کے ساتھ 2 دنوں میں فرمایا. اقوات ان رزقوں کے ساتھ، مگر اسے پھیلایا نہیں. رزق نہ پکے اللہ ہی پیدا ایک ڈڑے تپرتا ہوا. اس کے بعد 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو پیدا کیا، پھر اس کے بعد زمین کو بچایا اور پھیلایا. روح المعانی اور تفسیر مظہری میں لکھا ہے. اس پر امام رازی رحمہ اللہ نے اعتراض کیا ہے کہ ایک جسم کو پیدا کرنا اور اس کو بچانا دونوں بیک وقت ہوتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ مخلوق ہو اور مبسوط و مدعو نہ ہو. امام آلوسی رحمہ اللہ نے اس کا جواب دیا ہے کہ پیدا کرنے سے اس کے مخصوص مادہ کا پیدا کرنا ہے، اور دحو یعنی بچانے سے اس کو موجودہ مخصوص شکل و صورت میں بچانا مراد ہے. جس طرح پہلے آسمان کا مادہ بصورت دخان پیدا کیا، آسمان لگی ہوگا نا، پھر اس سے آسمان پیدا کیے گئے. بیاد آگے نا آسمان پیدا کرے شو عقلی سوال نہ دی، عقلی جوابوں نے دی خٹولو. شریعت کے منگ تپدے کے سو واضح نس نشتا. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى نکل چراشی اغلوی بلالوی دماکالوی ہنگامام اغلوی فتراشی. یوم یتذکر الانسان ما سعى پکم مرچ انسان بیادی اغا کارونا اغسو ما سعى چی دکڑی. وبرزت الجحیم اخکار بکلیشی سرگن بکلیشی جہنم لمن یرا اغا چا دا پارا چی وینیے. فاما من طغى لینا خبر بدلی گئی درست رازم 34 نے 36 پوری تفسیر ہو گرم. فیضا جاءت الطامۃ الکبریٰ دی آیتونو کی اخروی عذاب نہ یر ورکی
آخرت دا عذاب نو یریږي، ډېره سخته ورځ ده. ګوره د الله بنده الطامة الکبرى دا پاسل کې د اوبو هغه سیلاب د ویلی شي چې کویانو کندې وغیره ډکېږي، اوبه راخوشي دي بس په لاره کویانو لښتي او هر شی ډکېږي، را روان دی. طامن دفن کولو او چتوالی ته ویلی شي. څوک کته کي او څوک بره کي را روان دي سیزه پخکته په بره. نو دلته دا د قیامت نوم دی او معنی د هغه مصیبت چې د هر څه احاطه وکړي او د هر مصیبت نه اوچت وي. لوی مصیبت دی، یو لوی غم دی، یو ټینشن دی لوی، او د هر څه نه چاپېره شي، په هر چا هغه مصیبت ورځي، په هر چا. دا نه چې دی به په ما تا به په بل بني، هلته به امریکا کې نه وي، انګلینډ کې نه، په ټولو به یا هلته به دلته به ټول راګیر کړي، ټوله په ځان اخته وي. یتذکر الانسان ما سعی، یادوي به دی که نه خپل بد اعمال خپل. وبرزت الجحیم لمن یرا، جهنم به ښکاره کړی شي هغه چاته چې ویني یې، لمن یرا هغه کس چې لیدل کولی شي، که مؤمن وي که کافر، مراد دا دی. دا نه چې هلته به څوک ړوند دي نظر به یې کار نه کوي، هلته به ټول سمي، دا ړانده ګوډ به ټول هلته سم شي وي. فیضا جاءت الطامة الکبریٰ، پھر جب آئے وہ بڑے ہنگامے کا دن، یوم یتذکر الانسان ما سعی، جس دن کے یاد کرے گا آدمی جو اس نے کمایا. وبرزت الجحیم لمن یرا، اور نکال ظاہر کر دے دوزخ کو جو چاہے دیکھے. فیضا جاءت الطامة الکبریٰ، یہ تخویف اخروی ہے. الطامة الکبریٰ سب سے بڑی مصیبت جو ہر چیز پر غالب آ جائے اور جس کا مقابلہ نہ کیا جا سکے. اس سے مراد نفخ ثانیہ ہے، جس کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی. دویم شپیلې چې وولی شي که نه، اسرافیل علیہ السلام ووي، دا د هغې نه پس زمانه ده. اے الداہیۃ العظمیٰ وہی النفخۃ الثانیہ. امام قرطبی لکھتے ہیں الطامۃ کا معنی ہے الداہیۃ العظمیٰ، اور بڑا ہنگامہ، اور یہ دوسری نفخ کے بعد ہوگا. التی یکون معها البعث، اس نفخ کے بعد جس کے بعد بعث ہوگی، لوگ اٹھیں گے. ابن عباس وغیرہ سے نقل ہے. المبرد سے نقل کیا ہے الطامۃ عند العرب الداہیہ التی لا تستطاع. طامہ عرب کے نزدیک وہ ہنگامہ اور وہ بلا ہے جس کا کسی میں طاقت نہ ہو، کوئی اس کو برداشت نہ کر سکے، اس بڑے ہنگامے کو کہتے ہیں. جب قیامت قائم ہو جائے گی اس دن ہر آدمی اپنے تمام نیک و بد اعمال کو یاد کرے گا. یتذکر الانسان ما سعی، جو اس نے کیا ہے وہ یاد کرے گا، اوہو یہ میں نے کیا کیا. اور ہر ایک کو اپنے اعمال خیر و شر خود بخود یاد آ جائیں گے. وبرزت الجحیم لمن یرا، وبرزت الجحیم، دیکھنے والوں کے لیے جہنم کو ظاہر کر دیا جائے گا، اور ہر شخص اس کا مشاہدہ کرے گا اور اس کے بڑکتے شعلوں کو دیکھے گا. اور مخکم تیر شوی دی قرآن کے نور زینوں کے. فاما من طغى وآثر الحیات الدنیا، فاما من طغى، فاما من ہر چا کس ته طغى چې سرکشي کړی دا یا کړی وي. دا انسان چې خپل عمل یادي نه پدې کې چې کوم سرکشه دی کنه، دا الله یې نه دی منلی. وآثر الحیات الدنیا، غوره کړی دی، ترجیح یې ورکړی دا ژوند د دنیا لا، د دنیا ژوند دی خوښ دی او د آخرت ژوند نه دی خوښو، اسلام یې نه دی خوښو. کټونه او دا نور څیزونه یې خوښ دي، پراته دي، منځونه اودسونه نه کي، د الله دین ته نه راځي، غفلت کې دي. فإن الجحیم هی المأوان، یقیناً بېشکه جهنم دغه ټکانه ده. کافر دی که نه، د کافر سړي چې دنیا یې غوره کړې ده، بالکل اسلام له خوا نه راځي، نه مني اسلام، نه جهنم د هغه ټکانه ده، په هغې مړ د په هغې کفر. واما من خاف، او هر چې هغه کس دی خافه چې هغه یېرېدلی دی مقام ربه، د خپل رب په وړاندې مخې ته د ودرېدلو نه دی یېرېږي، وروره خوف کې دی.
ونهى النفس او نفس من کړه دې بن کړه دې خپل ځان عن الهوا د خواهشاتنا د خواهشاتو تابعدارین ځان من کړه دې فإن الجنتان یقینا جنت هي المأوى د استوګنه د ټکانه دا وګوره دوه ایتونو کې دریو کې څنګه خواجب خبر شو دیگه کلام جدا دے و پسے یسألونک عن الساعة خبر بیلی کی بیا 37 آیت نے 41 سے بورے دے آیتون کی دوڑلے و داغی بدلے ذکر دی ہاں دوڑلے تا تا بیانی دوڑلے دو قسم خلق ہوئے اول ڈلے تا تخویف تے یر ورکی چی کافر دے اور دوے میں تا بشارت تے چی کامل مومن دے تو اغا سرکشی کردے دا یا دا شرعی حدود نے تجاوز کردے کہ حقوق اللہ وی کہ حقوق العباد دل د طغیان د سرکشی انتہائی درجہ مراد دہا چی کفر و شرک دے چی کافر و مشرک و ظالم و آثر الحیات الدنیا یعنی دا دنیا مینہ کی دم راختئی چی دا آخرت جن دے بالکل ارگڑوی پائی کی دم راختہ شوی دے مقام ربی ہی ادوے میں ڈلے دا صفت تے چې خپل رب د نه مخامخ ودرېدو نه یریدلی دی چې دا خوب و یره پیدا شو نه بیا خواري د څه ده هر څه ټیک کېږي خو دا زمونږ هیر شي مقام ربه یعنی خپل رب ته د مخامخ ودرېدو نه د حساب پر ورځ کې یا د ګناه کولو په وخت کې د الله د یرې نه ګناه پرېږدي چې رب ته به څه وایم یې لکه دا خو کې خو جواب به څه کې وایه که نه نو دغې تقوا به پیدا کېږي چې کله کې دا صفت پیدا شو نو دا سړی الله جنت ته بوځي جنت ته تقوا چې پکې راله تقوا دې کې به ایمان خامخا راځي تقوا اعلی مراتب او ادنا مراتب ټولو به دې کې راځي بیا فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَأَمَّا مَنْ طَغَى سو جس نے کی ہو شرارت وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيا اور بہتر سمجھا ہو دنیا کا جینا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى سو دوزخ ہی ہے اس کا ٹھکانہ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ اور جو کوئی ڈرا ہو اپنے رب کے سامنے کڑا ہونے سے وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ اور روکا ہو اس نے جی کو نفس کو خواہش سے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ سو بحشت ہی ہے اس کا ٹھکانہ بحشت یا بحشت فَأَمَّا مَنْ طَغَىٰ لیکن جنہوں نے سرکشی کی اور کفر و عصیان میں حد سے گزر گئے اور آخرت پر دنیا کو ترجیح دی دنیا کے پیچھے پڑے رہے لیکن ایمان اور عمل صالح سے آخرت کی تیاری نہ کی تو یہی بڑکتے شعلوں والے جہنم ان کا ٹھکانہ ہوگا یعنی جو جہنم انہیں دکھایا جائے گا وہ برزۃ الجحیم یہ انہی کا ٹھکانہ ہے اس میں وہی لوگ جائیں گے جو آخرت سے اور اللہ سے اور رسول سے اس کے تعلیمات سے غافل تھے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مقام ربه یہ بشارت اخرویہ ہے آخرت کی بشارت اور خوشخبری ہے اخروی لیکن جو لوگ قیامت کے دن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کڑے ہونے سے ڈر گئے دنیا میں ڈر گئے آخرت میں تو سبھی ڈریں گے نہیں دنیا میں ڈرتے تھے اور نفس کو خواہشات سے روک کر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے رہے دنیا میں اللہ کی اطاعت کی نفس کو دنیا میں کنٹرول کیا تو ان کا ٹھکانہ جنت میں ہوگا نفس کو کنٹرول کرنا پڑے گا یاد رکھیے اس آیت سے معلوم ہوتا ہے خواہشیں تو آئیں گی خواہشات انسان کی خواہش کے انتہا نہیں کوئی گا نا لوگ کہتے ہیں تو خواہشات تو آئیں گے لیکن آپ کو کنٹرول کرنا پڑے گا یسألونک عن الساعة ایان مرساہا یسألونک دا مخالفین تپوس کیستانہ یا نبی عن الساعة دا قیامت پبارے کے ایانا چکل بوی مرساہا راتلل ددے واقع کے دل ددے قیامت فیما انت من ذکراہا نیت دد
یادون کې تا سره د دې دراتلو علم نشته دی، نه ته د دې په علم کې د دې علم تا ته یاد نه دی، یاد سره الله ولا ورکړی نه دی. او څوک وایي چې ته د ده د یاده یعنی علمه په څه کې په هېڅ کې هم نه تا ته څه پته نشته دی باره کې. الی ربک خاص تا رب طرف ته منتهاها د دغې قیامت او د دغې علم هغه ورګرځولی شي انتها ده هغه سره دی ټول څیز هغه سره دی معلومات. انما انت منذر من یخشاها انما انت یقینا ته منذر تنبیه ورکون کې ویښون کې بیدارون کې د قیامت یره ورکون کې من هغه چاله یخشاها چې یریږي د قیامت نه. ته دا خبرې کوه کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیة او ضحاها. کأنهم گویا کې دی داسې به وي لکه یوم یرونها په کمره چې دی دا قیامت ویني نو گویا دی به داسې وي لم یلبسو چې دی وخت نه تیر کړی په دنیا کې یا په قبر کې الا عشیة مگر د ورځې آخر لږ ساعتې تیر کړی مازدیګر او ضحاها یا د ساخت برابر ټایم نه مازدیګر هم لنډ او ساخت هم لګي دی چې آخرت او قیامت ویني که نه دی به وي که موږ دنیا کې داسې 15-20 منټ تیر کړي یا غنټه دوه هم تیر کړي دي داسې لږ وخت به ورته د دنیا دا ژوند ښکاره شي. حقیقت هم دا دی. 42 آیت یسألونک عن الساعة ایان مرساها دا د قیامت نه په انکار باندې د کافر لزجر او رټنه ورکوي چې دا مه کوئ که نه یاره دا ښه کار نه دی. ګورئ تاسو د پیغمبر نه د مذاق په طور ته پوښتنه کوئ چې قیامت به کلي او کله به راځي نو تا ته د هغې علم نشته. 4344 پیغمبر ته وي تا ته د هغه قیامت علم نشته دی د دې آیتونو نه چوړ دا دی ستا رب ته د هغې علم انتها ده دا علم په هغه باندې ودرېږي په رب دې ودرېږي نه هغه ته د دې پوره معلومات دي ښه. الی ربک منتهاها الی ربک یعنی د قیامت علم الله ته راجع دی هغه پورې دا خاص دی. ها لکه سورۃ حامیم سجدہ سورۃ 41 آیت 47 اور سورۃ الاعراف سورۃ 7 آیت 187 کے ذکر شوی دی. انما انت منذر انما انت منذر او د منذر د پاره علم د وخت معین د قیامت هیڅ ضروری نه دی. انما انت منذر اے نبی ته یقین یره ورکون کې تخلق له تبلیغ او دعوت ورکړي چې قیامت را روان دی ویښ شه نه د داسې کس لپاره د قیامت علم چې کله به راځي دا ضروري خو نه دی. هغه چاته ته یره ورکړي هغه څوک یریږي من یخشاها تخصیص ګوره د دې وکړه چې خاص هغه سړي باندې به اثر کي او هغه سړي ته یری ابه یریږي چې هغه یریږي خشیت پکې د الله پروت تخصیص یې وکړو چې فایده ترې نه هم دی واخلي که نه. سورۃ یاسین 36 آیت 11 کې هم داسې تېر شوي دي. آخری آیت 46 کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیة او ضحاها. دې آیت کې په بلې طریقې سره جواب دی چې دوی خو سوالونه کوي او دنیا جندو ته اوږد اوږد ښکاري چې ډېره لویه زمانه لا پاتې ډېره لویه خو چې کله دې قیامت وویني که نه دی به فیصله وکړي چې موږ په دنیا کې نیم ورځ تېره کړې ده عشیتن د غرمې نه تر نور پرېوتو پورې ټایم ته وایي. ما ته ځکه دی چې موږ یو مازدیګر یې تېر کړی ماسپښین هم تېر کړی دی او ضحاها ضحا نور خطونه تر غرمې پورې ټایم ته وي نو بیا ضحا او د عشیتن ضمیر ته د ادنا ملابست د معمولی او شانوالی د وجې نه مضاف شوی دی او اشاره ده چې دا دواړه وختونه تقریبا یو برابر دي لږ لږ وي که نه دی چې آخرت ویني قیامت ویني دی به چې اوهو موږ خو ډېر لږ وخت دنیا کې تېر کړ ډېر زر رانلو نو بیا به دا تپوسونه یېري هلته کې دا اوس ورته خاندې را خاندې ګپ دی د قیامت نه جوړ کړی دی وایي بیا به هلته کې تلي مګې کله به وایي چې کافر به وي زه خوری وي کله وي چې موږ ډېر لږ وخت تېر کړ مختلف چپې په دې باندې راځي. یسألونک عن الساعة ایان مرساها تجھ سے پوچھتے ہیں وہ گھڑی کب ہوگا قیام اس کا
ساعت گڑی آغا ٹائم بکلوی فیما انت من ذکرہا تجھ کو کیا کام اس کے ذکر سے، الی ربک منتہاہا تیرے رب کی طرف ہے پہنچ اس کی، انما انت منذر من یخشاہا تو ڈر سنانے کے واسطے ہے اس کو جو اس سے ڈرتا ہے، کأنہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا، کأنہم یوم یرونہا ایسا لگے گا جس دن دیکھیں گے اس کو، لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا کہ نہیں ٹھہرے تھے دنیا میں مگر ایک شام یا صبح اس کی۔ یسألون کا یہ زجر ہے، مرسا مصدر ہے بمعنی ارسا یعنی اقامت، قائم ہونا۔ مشرکین آپ سے بطور استہزاء سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی اور کب اللہ تعالیٰ اس کو ظاہر فرمائے گا۔ روح المعانی میں لکھا ہے یریدون متی یقیمہ اللہ تعالیٰ ویکونہا، یہ کب ہوگی، کب اللہ تعالیٰ قیامت کو لائے گا، یہ کب ہوگا آخر؟ یہ مشرکین آپ سے مذاق استہزاء کے طور پر پوچھتے ہیں۔ فیما انت من ذکرہا، یہ مشرکین کے سوال کا رد اور اس پر انکار ہے۔ آپ کس بنیاد پر ان کے سامنے قیامت کا وقت معین بیان کریں گے، وقت معین بیان کریں گے؟ اس کا وقت معین تو خود آپ کو بھی معلوم نہیں، اے نبی آپ کو پتہ نہیں، اس کا علم تو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف راجع اور منتہی ہے اور اس کے سوا کسی کو اس کا علم نہیں، تو پھر یہ لوگ آپ سے کیوں سوال کرتے ہیں؟ الی ربک منتہا، روح المعانی میں لکھا ہے الیہ عز وجل انتہاء علمها لیس لأحد منہ شیئا کائنا ما کان فلأی شیء یسألونک عنہا، جب آپ کو پتہ نہیں ہے تو پھر یہ آپ کو تنگ کیوں کرتے ہیں، آپ سے پوچھتے کیوں ہیں؟ اللہ کے سوا کسی کو بھی قیامت کے آنے کا علم نہیں۔ امام قرطبی لکھتے ہیں الی ربک منتہاہا ای منتہا علمہا، علم انتہا، علم کی انتہا اس کے پاس ہے، یہ علم اس پر ختم ہوتی ہے، یعنی اسی کے پاس ہے۔ فلا یوجد عند غیرہ علم الساعہ، کسی اور کے پاس قیامت کا علم ہے ہی نہیں۔ حدیث میں جو بیان کیا گیا کہ محرم ہوگی، وہ جمعہ کا دن ہوگا، تو یہ تو نہیں بتایا کہ کون سا محرم ہوگا، کون سا جمعہ ہوگا، کون سے سال کا محرم ہوگا، آگے پتہ نہیں ہے۔ انما انت منذر من یخشاہا، انما انت یہ مشرکین کے سوال کا جواب ہے، آپ تو قیامت کے احوال و شدائد سے ڈرنے والوں کو ڈرانے والے اور خبردار کرنے والے ہیں، یہی آپ کا فریضہ ہے اے نبی۔ آپ قیامت کا وقت معین بتانے کے لیے نہیں آئے، اس لیے آپ کو اس کا علم بھی نہیں دیا گیا۔ لم تبعث، آپ اس کے لیے مبعوث نہیں کیے گئے کہ آپ انہیں قیامت کا معین وقت بتا دیں۔ نصفی نے لکھا ہے آپ تو اس لیے آپ کو تو اللہ نے اس لیے بھیجا ہے کہ آپ لوگوں کو قیامت کی سختی سے آگاہ کرے کہ بہت سخت حالات آنے والے ہیں۔ اللہ کے بندو جاگو، بیدار ہو جاؤ، تیاری کرو، قیامت آنے والی ہے۔ کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، کأنہم یہ یظنون مقدر کا مفعول ہے، مقدر کا مفعول ہے، ابھی تو آپ کو نحو سمجھ میں آ رہی ہے نا۔ اور یوم ظرف اسی فعل مقدر کے ساتھ متعلق ہے۔ اصل عبارت اس طرح ہے یوم یرونہا یظنون کأنہم لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، اس طرح ہوگا۔ یوم یرونہا یظنون، کأنہم سے پہلے آپ یظنون آپ درج کریں، انشاءاللہ آپ کو عبارت سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ مطلب یہ اب تو قیامت کو نہیں مانتے اور بطور استہزاء اس کے معین وقت سے سوال کرتے ہیں، تو جب قیامت کو دیکھ لیں گے تو دنیا میں رہنے کا وقت ان کو بہت ہی مختصر نظر آئے گا، اور وہ سمجھیں گے کہ گویا دنیا میں وہ صرف عشیہ ظہر تا مغرب کی مقدار ٹھہرے ہیں، یا اس سے بھی کم، یعنی صرف ضحیٰ طلوع آفتاب سے 2 نیزہ کی مقدار تک کا زمانہ ٹھہرے ہیں۔ نیچے غوی نہیں کہنے بچے اوہو منہ کو جوڑ لگ ساتھ تیر کرے دے گھنٹے نہیں میں بس چیمس کرے دے دنیا کے نور سے نشتہ۔ یعنی قیامت کے احوال و شدائد کی وجہ سے انہیں دنیا کی زندگی کا وقت بہت کم معلوم ہوگا،
ډېر لږ بہت اخکاری. راحت کے بعد مصیبت میں راحت کا وقت بہت توڑا معلوم ہوتا ہے. سختے پسے رات پسې سخت راشي که نه، راحت پسې مزې پسې سختی راشي، سړی د بیا هغه مزه ته ډویری شي. ضحاها کی ضمیر مجرور عشیتن کی طرف راجع ہے، لیکن اس پر اعتراض وارد ہوتا ہے، نحوی اعتراض کہ عشین کا تو کوئی ضحا ہوتا ہی نہیں، مازیگر کے سنگھ ساخت راغے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ اضافت بادنا ملابست ہے، اور مراد عشیہ کا کہ دن کا ضحا ہے. د دغه مازیګری روز مراد ده چې دغه روز مازیګری یا د دغه روز ساخت. یہ فرا اور زجاج نے یہ ترکیب کی ہے. قال الفراء والزجاج المراد باضافت الضحى الى العشیة اضافتها الى یوم العشیہ او ضحى یومها. تفسیر کبیر میں یہ لکھا ہے، لیکن فرا اور زجاج دونوں کی تفاسیر اور کتابیں چھپ چکی ہیں. معانی القرآن، اعراب القرآن. تو اس میں آپ زجاج کی الگ تفسیر ہے، نحوی تراکیب اس میں ہوتی، تفسیر بھی ہے اس میں، نحوی ترکیب بھی ہے اس میں. فرا کی الگ ہے. یہ نحوہ کے بہت بڑے علماء تھے. شیخ رحمہ اللہ اپنے شیخ سے نقل کرتے ہیں، یا مراد یہ ہے کہ عشیہ میں سے ضحیٰ کا قدر یعنی اس کے مناسب ہو. عشیہ جو ہے دوپہر کے بعد جو ٹائم ہے نا، اس میں چاشت کے برابر کا وقت. میں نے توحید کی آیات تو درج نہیں کی ہے. باہر کیف شرک پر تنقید ہے، الوہیت ربوبیت پر تنقید ہے. گورا رسول نبی لفظی مانے تو گورا اَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا، آیا تاسو مضبوطی ہے دا پیدائش پر لحاظ. ام السماء کنا اسمان، بناها دا اسمان آغا اللہ جوڑ کردے دے نتانشی پیدا کولے. رفعا سمکہا پورتا کردے آغا اللہ چد دے، فسواہا نبی خبرابر کردے جا چد دے. و آغا تشاو تیارا کردے دا آغا اللہ لیلہا شپد دے اسمان، و اخرج اور استل دے روخانہ کردے دے دوحاہا وقت ساخت دا رز دا ساخت ذکر کردے مراد رز. والارض بعد ذالک دحاہا، ازمکا پست دے اسمان ندحاہا آغا اللہ خورا کردے دا. اخرج آغا اللہ رستی دی منہا دے ازمکے ناما آہا و بود دے ازمکے و مرعاہا و گیا گانے دے ازمکے. والجبال غرنا ارساہا، خوار کړی دی محکم کړی دی، غرونه میهونه غرونه خوار کړی دی، کلک کړی دی، مضبوط کړی دی د ځمکې. دا هر څه الله سره کړي متاع لکم، ستاسو د فایدې دپاره، ولانعامکم، ستاسو د څارویو د خوراک دپاره، فایدو دپاره. فاذا جاءت الطامة الکبری، کله چې راشي هغه لویه هنګامه، لویه فتح قیامت راشي. یوم یتذکر الانسان ما سعی، پکمره چې یادی به انسان هغه څه چې د کړي دي. کار انسان دی به دا یادی چې دا مې کړي دا مې کړي. وبرزت الجحیم لمن یرا، ښکاره به کړی شي جهنم هغه چاته چې ویني یې. فاما من طغی، نه هر چا کسان دي چې سرکشه دي، سرکشي یې کړې. و آثر الحیات الدنیا، غوره کړی دی، خوښ کړی دی، پسند کړی دی، ترجیح یې ورکړی ژوند د دنیا لا په مقابل د آخرت کې. نو دا جهنم چې د دې د ښکاره شوی دی. نو فإن الجحیم، یقینا دغه جهنم هي المأوا، هغه دې ټکانه ده، استوګنې ځای دی، دا دوزخ. الله دې موږ وساتي. و اما من خاف، او هر هغه کس چې هغه یریدلی دی، هر هغه انسان چې یریږي مقام ربه، د خپل رب ته د وړاندېدو ودرېدو نه، چې رب ته به ودرېږم سبب یم، دا خوف ته پیدا شو نو بس. ونهى النفس، او خپل ځان منع کړی دی، نفس منع کړی، عن الهوا، د خواهشاتو نه. فإن الجنة، یقینا جنت هي المأوى، د داسې کس ټکانه ده. جنت ته به څوک ځي دا اوس وګوره که نه قرآن څه وایي، ته پرېږده د خلکو خبرې. یسألونک عن الساعة ایان مرساها، تپوس کې دي ستا د قیامت په باره کې، د دغې لمحې په باره کې چې کله به وي دا قیامت په کله وي. دا کافرانو ته دا ګپ ښکاري. فیما انت من ذکراها، ته د علم نه پسه کې څوک دا معنی کې زه دا ویم چې موږ څنګه وایو دا نافیه دي. فی ځان لګه، ما ځان لګه، نه ته د دې په ذکر کې
د دې په یاداش کې تا ته د یاداش نشته، تا ته د علم نشته دی. نبی ته وی الی ربک د دغه علم د دغه قیامت دراتلو علم ستا رب ته منتها انتها د دې ستا پر به علم ودرېږي، یعنې هغه ته پته ده. انما انت منذر من یخشاها یقینا ته ای نبی يرونکې د دې قیامت دراتلو نه هغه چاله چې یریږي د دې نه. ته ټیمونه خول نه راغلی، ته خلک وي خول راغلی، نو ستا مشن دغه دی خلک تا نه غلط تپوس کړي. کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیة او ضحاها. کأنهم گویا کې دي یوم یرونها کله چې دا قیامت ویني په کم وخت ویني نسو لم یلبثوا دی به دا خیال کې کأنهم په دې خواږه دی به دا ګمان کې گویا کې لم یلبثوا دی وخت نه تیر کړی په دنیا کې په قبر کې الا عشیة مگر د ورځې آخر او ضحاها یا ساخ د دې ورځو یا د دې عشي ابو ته ډېر معمولي ښکاره شي. الله دې موږ ته اسانه کړي. سبحانک الله.